بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو خره خلاص د پایتون ویډیو ستا او په دې ویډیو کې موږ تاسو په کنستراکټرز باندې لانو کار هم کوو نو راځو سلایډز ته او ګورو چې موږ په زړه ویډیو کې په نورمال کنستراکټر باندې کار وکړو نو په یو نوی اگزامپل باندې کار هم کوو نو راځو ملګرو ما سره یو کلاس ده د اپریشن په نوم باندې په دې کې بیا ما سره دوه میتھډ دی یو ایډ ده او بل ملټیپلیکیشن ده نو زه راځم په دې باندې پریکټیکل کار کوم هغې نه پس بیا موږ تاسو ځو په هغې باندې مغلقه اگزامپلونو باندې هم کار کوو نو راځو یو ساده اگزامپل باندې کار کوم زه به راشم دا زوم کوډ به ډیلیټ کړم نو راځم یو سمپل اگزامپل باندې کار کوم اول به ورته وایم چې ما سره د کلاس او کلاس بیا ما سره زه به ورته وایم چې operations ni sai na gana operations aw da wakhla masara class jod shumul guru agi na pas bazarash ni ta simple aw ta ma chita ma da tsakaro ka ma ta de constructor wakhla no zabarash ma ta ma chita def initialization wakhla aw de ta bazawa ma chita do variable pas ka val 1 aw comma val 2 sai na da do variable de ta pas ya do parameter de ta pas ki aw da bazarash ma ta ma chita ma da tsakaro ka zabar ta ma che print ka ma ta welcome to sashe operation class dam this is the wakhla dot dot a class aw aghina pas bizrash ma delta bort land tam che def masar yo function ne de at kun mande aw da function ta tar gor tasu re mun gro at aw da function ta tasu re mun gro dik che na shtare sorry at aw swas kosban aw delta bizu tam che tam ta kar ka print ka ma ta sashe ma ta print val 1 zo borte ma che value 1 jama value 2 se de gana masavishi de chi sara kama val 1 dot ya self dot 1 se de gana tas borte wa khle che self dot val 1 jama self dot val 2 se de no mungro kasada mustaqim de sira kom da error de zaka masara pa da class ke val 1 val 2 نشته ده دغه val 1 او val 2 چې دا خو د کنستراکټر خپل پارامیټرز دي صحیح ده چې کوم لوکل پارامیټرز د کنستراکټر دي خو په دې کلاس کې ما سره val 1 او val 2 نشته ده زه راځم کوم دې شکل ورته مې چې def ما د شو کوم ملټیپلیکیشن وکا اوس ما اوس اوس من او دلته بزره کته شم سمپل د دا مې زه کاپي کما او دا مې چې کاپي لاندې دا پیسټ کما دلته ورته ما چې ملټیپلای بای والیو 2 دلته به هم زه دا جمع چینج کوم ملټیپلای نو موږ سمپل دی کزه چې تر ازم څه کار کوم دیس کوټه ما چې تما ته اوس د اپریشن کلاس سره جوړ کا یو ابجیکټ ما ته جوړ کا نو ابجیکټ کتا سور موږ دی چې ما ته څه وایي چې دغه کنستراکټر د پر ما ته څه کار دی د کنستراکټر د پر ما ته پارامیټرز په کار دی سره خزدارن کوم نو دا ما ته اوس دلته وایي چې ګوره اپریشن missing two required a positional argument val 1 and val 2 نو زه براشم سمپل دوت اباوت تایم چې تمات څوک val 1 کې ماتي واخسته او val 2 کې ما 5 یا 6 مو واخسته او دا به زه واخلم مو بچ نو یو object ته مساوي وکم یعنی object مو د مساوي شو د operation class constructor سره 3 او 6 ما او پاس کې صحیح شو ګورو که زه دارن کوم نو نو پرابلم دا برن کی دا تاسو سمپل وای چې welcome to operation class ka us to gwaade che da 3 aw 6 jam machine no tabat sort away object dot add bort away se de kana add ba call kai khla us ka data ran kai delta ta sore mul gol da bata ta way che che this ki da gore object dot add da way che line number 8 ban de add print se de kana delta ki ta istemal kar self dot val 1 aw delta ki ta which operation object has no attribute val idi matlab da de چې دلته کې ته دا سلف ویلیو د استعمال کړی دی دغه سلف ویلیو 2 او ویلیو 1 دلته ما سره په کلاس کې نشته ده نو بیا تاسو کولای شئ چې د کنستراکټر په واسطه باندې کچیر په کلاس کې یو ویریبل نه هغه تاسو ایجاد کړئ هغه څنګه سمپل دلته راشي ته ورته وایي چې ته ماته سلف ډاٹ ویلیو val 1 is equal to val 1 صحیح ده کنه او هغه نه په سلف ډاٹ val 2 is equal to val 2 صحیح ده دا تاسو واخلئ سمپل دا مو واخسته خلاص دلته لا سلف واخله څه نه دا و شو خلاص اوس که تاسو درن کوئ ملګرو دا ګورئ درن کوم نو دا تاسو ته ریزلت بیا درکې دا تاسو ته وایي چې value 1 plus value 2 is equal to 9 کچیر تاسو د دغه کلاس یا د اپریشن کلاس سره درن کوئ کچیر فور ایگزامپل object dot mal تاسو درن کوئ mal نو دا ګورئ ځانې کې تاسو دلته تاسو وایي چې value 1 into value 2 is equal to 18 څه دې ملګرو
نو درې په شپږ کې اتلس کېږي. دا تاسو وګورئ څومره ښایسته پروګرام دی چې د دغه کانسټرکټر په واسطه باندې مونږ څه وکړه دی کې د دې لوکل ویریبل چینج کړه کلاس ویریبل ته، بیا دغه ویریبل مونږ استعمال کړه په نور فنکشنونو کې. مګر تاسو دې پروګرام ته ښه په دقت وګورئ او په دغسې پروګرامونو باندې پریکټیس وکړئ. که بیا هم چېرته ته مشکل وي نو بیا ما سره حتما په تماس شه. د دې ویډیو په کومنټ سیکشن کې مونږ سره خپل نظریه شریک کړه. نو خپل خیال ساتئ. زنده باد افغانستان، تل دې په افغانستان. زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړه او ګور سره زموږ د یوټیوب چینل حتما شیئر کړئ.